والذي اوحینا الیکا او آغا چوئی کردی دا منگا تاتا من الكتاب دا کتابنا والحق دا دیاکا مصدقا تصدیق کون کے دے لما دا پر دا غصا بین دی چومخ کے دا دینا ان اللہ یقینا اللہ بعبادی بندگان اخپلو باننے لخبیر خامخا خبردار دے بصیر لیدن کے دے ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفینا بیا میراث کې ورک مونږه کتاب هغه کسانو لرا چې غوړه کړو مونږه من عبادنا د بندګانو خپلونا فمنهم ظالم لنفسه بعضی دینو ظلم کون کی بزان خپل باندې ومنهم او بعضی دینا مقتصد درمیان دي ومنهم او بعضی دینا سابق بالخیرات مخکی کیدون کی دی پنیکو کی باذن الله پوکم د الله ذالک هو الفضل الكبير دا دې فضل لوی جنات عدن جنتون دی دامش گرائی یدخلونها چه دن بکڑی شی دیتا یحلون فیا کالی دار بشی پدے کے من اصابرات باوگانونا من زابن دسرو زرو ولولو انو دملغلرو ولباسهم فیا حریر او جامی بوی پدے کے دی در حمو